واو د بخښونکي مهربانه خدای تعالی په نامو د شمشاد لیدون قدرون لیدون کو په سلامونه او نیک هیلمو هر کلی کوم هیلمند یم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یاسي او د خپلې څخه ډکه شپه مو هم پیل کړې وي او د جمعې مبارک ورځ مو هم په خیر سره تیره کړې چې چیرته په چکر تللی یاستلې میلمانه درکه راغلي او د چکر څخه مو هم خوند اخیستی وي نو بیا دته هم موږ خوشحاله یو چې د جوړ په خیر خپرونه ده او ټول مسافر ته هم سلام کوو چې خپرونه په مینه وګوري او د خپل وطن مینه پرې ماته کړي. نو نن شپه بیا هم وایي غمجن زړګۍ مې ډېر خوشحال ده او د پخواني جانان تصویر مې ولیدله خو ما تصویر ونه لید ما خپل پخواني جانان ولیده پهلوان الله تعالی خیر اخلاص یې بخیر راغلی مننه زنده جمال صاحب تاسو کریم مسی او میلمه ورور هم راغلی ده غوث الدین استاد او ہدایت استاد قدر منو لیدونکو یو ځل بیا د سرلوړی خوشاله آباد او سوکال افغانستان او د تاسې سر بلندی په خاطر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جوړ په خیر هغه خبرونه د تل مدام د یارانو دوستانو د شوقیانو د بندریانو په مخ خوازه دروازه نن منګ راغلی سي له دوستانو سره خوړل د لوګو کول نږدې نه ملمت مرزو خو بس یو شی په وای سي زرمر صاحب خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو بعضې زما مینهوالو زما بالکل بالکل موږ دغه ویلی چې مینهوال ډېر په تمه ول دی تشو ورک ده او بس چا به د مرګ اوازې د چا نور نورې داسې خبرې پهلوان الله جوړ تیار ده جوړ تیار دا تکړه تازه یم او تیار یم نن به په دې خپرونه کې سره له خیره سره بیا هم جوړ په خیر وکړو بالکل بالکل وګورو چې څه کېږي میلمم را سره زریالی ګل تا هم خیر اغلاس وي سړی مشي څنګه یې جوړ په خیر خوشاله اوسې زیارمل صاحب تا ته شفیق لالا ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم کامره مینانو ته ټول کارکونکو ننګرهار نه بخیر اورسیدې بخیر اوسې اواز څنګه اواله کې ګرم او ته واسکټ کې راغله ولا چې اواز ځان سره خو به دې وسه ګوړه مړه راوړې خیر الله خیر خیر الله ولی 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 بخیر بخیر پلاو وی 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 د سپوږمۍ دې کوم ځای نه راخته لې وای شپږ لالا دې پلاو لالا سلامونه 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 قربان قربان زه مې چې لوګې لوګې السلام علیکم سلامونه او مای پیتی پیتی یار ګورې سلام علیکم سلام علیکم لالا سلام علیکم سره مشي او خړو پړو یار خو مې ګور کنه زما ګولینو واشه بیگ لالا تر اتا خې او یار وړی شګه ملو خطا یو ډېر فضا به ناروغه یې ستر باندې شي ناروغه نه زم شپیک لالا چې دا بیرون وځ کنه دا دی اواز دغه ککړتیا چې وګوري د لوګیلی چې په دې پوزه کې نه نوتل بس په خپل باندې شي تاویږي به تاویږي به تاویږي دا ربړو نه دي او دا غز غال دي خلونګ څنګه دا لونګ څنګه دا دي لونګ خې خو نن دې ککړتیا ډیر خراب کړي شپیک لالا ډاکټر راته ویل وړیچ کې مانه چې اواز نه به پوشه ډیران باندې چې چورګوډي ګرځي هغه به خوري بس دا سي نه به یعنی چې دا میکروب دې ختم شي اوا ډیر زیاته خراب ده او دا ما شومان غریبانه ډیر خراب کړی خو در تعالل کو کچر زو ما چې هیڅ شي ضرورت هم نشته پهلوان لاله دي خلکو ته و چې خدای ته وګوره دې ما شومان سره پام وکړه دا ما شومان دې دا اوا ته بالکل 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 دا اوا کړه ته خبر ده یعنی واقعا چې موږ ټول کلاکارو بازار ته راوځو یعنی په اوسه د ژمي په موسم کې اوا ډیره ښه ده زیاتره دوستان په معمول کې یا په نورو د مرکز ګرمیانو کې زیاتره زغال یا د ډیرونه داشیان استفاده کوي نو د اوا کړي ګرد ډیریږي دود ډیریږي نو په دې خاطر باندې هغه چې کله انسان تنفس کی نو هغه دغه نه سور ډول مرزونه پیدا کوي نو موږ هم دا کوشش کوو چې هغه دوستان کوم زمنګ خبرونه ګوري نو هغه باید د دې جدید پاملرنه وکړي ځکه چې دا د خړې ګرد ګردونه د سرکونو خاورې دي دا ټول سره مکس کوي دا ته کله تنفس کوي په هزار رقم ته مرزونه دي دا د جرمن ورو ډیر بخنه غواړم په نورو ملکونو کې هغه وسی غنی ملکونه دي او که غریب ملکونه دي بالکل په هغه کې چې ارس زړه شي هغه هغه د خار له سیستم نه بيخي باسي بالکل زمنګ شي موټر زړیږي اغه نه نورم تازه کوو وساتو لاس پر کشکاګو د لاسا کوې کنه چې ما ګرانه موټر نن په خار کې خدو دونه کوي او بس سوق بدیم نه نه کنه نو ورزو دوستانو زیارمل خو زما هم شخصي یعنی ضرورت نه زی دوست او ډېر په خونه زمنګ ورور د نن به ګور ورزو سي نن د ہدایت استاد یو فرمایش ده بس پهلوان لالا پهلوان لالا نمبر دې پهلوان یو نش پد نو بد یاره زوی منن بدون سندری راته پانی ګردونه بده ټول ټول ګردونه لکه بازار کې چې دا ککړتیا جوړه کړې ده د دې سندرو کا بالکل بالکل ورزه به لا خیره ورزه خیال کې نن تزل په پټالو زنګې زنګې
دم بورا غند پسکو د ګلونو زنګیدم بورا غند پسکو د ګلونو سرکشی گورا خوز ده خیال ده بلند اینا زمان سرکشی گورا خوز ده خیال ده بلند اینا زمان سرکشی گورا خوز ده خیال ده بلند اینا زمان سرکشی گورا خوز ده خیال ده بلند شغلال کدل مر پسر ده غرونو زنگی خیال کې نن د زلف په ټالونو زنګیدم باور غوندې په سکو د ګلونو زنګیدم ساقی دماست استرگو بلیس نو آسارو دساقی دماست استرگو بلیس نو آسارو دساقی دماست لاغت مکڑای نو پجامونو زنگیدم باورا غندی پسکو دگلو نو زنگیدم باورا غندی پسکو دگلو نو زنگیدم سیلاب کلای خوب دور بل د سوری لاندی سیلاب کلای خوب دور بل د سوری لاندی لا بخلای خوب دور بل د سوري لاندي شي لا بخلای خوب دور بل د سوري لاند مجلون هم د ليلى په مړوندونو زنګیدم باور غوند پسکو د ګلونو زنګیدم وسما ويل تا بکولو نا شم زړګې مې همیشه تا یاد وي وې وار بیا پتی ناراشم
ولی خوشحال نیم آن یم نیم یا و نشنی کی تیار کور پنا کبی نوی دم خرنگو ندی بڑا کی گی درنک خیر اخبال جانان بجوڑا و موی دزرف سر میں اوڈا زکی گی جانان پسترگو کے ٹوپک گریز بھی نمو او بے وفا زنیم جانانا موایا ماتا بے وفا ایسا لگی لے کبھی داخل کے زیارمان صاحب او نور مرګری غوث الدین استاد ہدایت استاد کله را باب گئی بالکل او بریلا جان ملمان ننګران نه لامه شبان نه غلیدا خو اورورا زخو نیز تړای د اواکه کړه یادی ویل یاره وزم میرویس نه دی میرویس ټول هغه زو مدرسې د لکه خمبيره بس چې چیرته پریوت ولته بس خبرې کا کړتیا خراب یا و کرنت شه ورواله کا کړتیا خراب کړه اوس بدړی وړی پروت او کنه اوای ډیر تنه اوای ډیر تنه فسکنی سینې حالات ګډه سینې حالات ډیر خراب تي خو یو
شعر می جوړ کړی. اوه وای وای پهلوان لالا ته پهلوان لالا ته د دنونه خو بکیږي یا بکیږي یا بنه کیږي جانانا. بالکل جانانا د دنونه خو بکیږي یا بنه کیږي جانانا. د پهلوان لالا ته ګورم زړه می خوشحال شي قربانا چې دا چیرته و جانانا زه پسې مړو م جانانا. پهلوان لالا ته چیرته ده کنه وګوره په شعر یې درته ویلې درک دینو په وطن کې خو ولې کابل کې خو ولې. بالکل بالکل دا روغ جوړې ولیدونکي دی په دې موږ ډېر خوشاله. کارونو باندې لگیا ما شمشاد هغه یوازینی هغه ډګر د موږ ټولو هیوادوالو چې د ټولو یارانو دوستانو د ټولو خلکو په مخ باندې دروازې خلاصې دي دا زموږ خپل ډګر دی او په دې ډګر سره به موږ بالکل یو خبر ده پهلوان لاله داسې کله کله راځه زموږ پښتنه کوي بالکل پښتنه کوي چې پهلوان چیرته ده نشته ده داسې میاشت خو شکر راوخه موږ حتما راځم داسې نن در سره ملمه یې مراغلی ما د ملمه په تور بیا به راځم د خپل لیدونکو د خپل مینوالو په خاطر باندې دا ډګر زموږ تر ځون تر اخري سلګي پورې به په دې ډګر کې اوسو دې ډګر کې به کار کو او دا ډګر به موږ ساتو واچو په لړ قیمت باندې به موږ ساتو بالکل پیسې دی ګل لا مينې موږ کومه بل انګیزه نه لرو نو کوم بل سعادت ارمان لرو او نه د دې او دا زموږ د پښتنو او د ټول افغانانو ډیره ده دا به سر په قیمت او بدل باندې موږ ساتو په ما په دې ډیر ذات خبرې را په تفسیرین کې درې کنه چا ویل چې دا وسه غدي ټولنی لمابین د شو وتلی اخلاصوي دی یعنی په موالي نشته او پاتشوي او نشته چاوله او پاتشوي د وسو غوي سي مواد مخدرو باندې د غزنا نه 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 شپې بل ما ټول پوي کړی ټول می پوي کړی ما ګور دا خبره مشکل نشته دا پهلوان لا جوړ تیار دا پهلوان لا هیڅ خبرم نشته نو نه پوي ګم تا نن د سړ بڑاس په دی وجره کې وي استزمه ملګری پرېګ دا پرېګ دا بابا ور سره ګور دې دین کې بخښاله کوم بس هغه دوستانو چې تاسو غوښتنه کوله پهلوان را سره د نوري سندرې بم ترې را به شو زریالی ته چې د سره وړي په سمو نازوي روبای ده د شکر الله منځوي سم یو لو بده مست سروانه مسله ډیره به مست سات بالکل بالکل دونه مست چې دا ولد دل وکړ فلم زما په خیال راغلی راغلی نن می بیا زړګې د غم په تیخ قلم دې بے وفا شنا پما کڑے ستم دے چمپ چم غم آزان گرزی را پسی دی گلا نکاوم دچا نصیب میں کم دے نمی خوب نمی خنداد یار لغام خل گرزی پا خوخی پا ماما تم دے پا ہی چاکی وفا نشتا مئی غوارا امان زویا دا دنیا دا غار تم دے تورا لو پتائی پا سری دا لیلا لخیال پا کی ڈنگ بنگ زینا لپٹے پسردا لیلا لخیالا پکڑنگ بنگ زنا پسردا تور لپٹے پسردا لیلا لخیالا پکڑنگ بنگ زنا خارو دے لما تور لپٹے پسردا تیر بان لکا دغشی ورونا تور
پټي پسر دا چې زی کو درتا منګي خبرکو ګوډي نا پسر تورلو پټي پسر دا لیلا لکیا پټي پسر دا لک صبر کا صحت مس بي ترا سينا ورکو پټي پسر دا ليلا لکيا لپړنګ بنګ سينا پسر تورلو پټي پسر دا ليلا لکيا لپړنګ بنګ سينا او پسر دا واه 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 يا رجما ګولي رختيا ګولي خدا را ته وای چې دا کریم کوم ځای کې اخلي په دې مخ باندې و ولا زه کریم نه وایم اصلي نه سي وایم اصلي نه وایم اصلي نه وایم کریم صحیح لونګه ګوله ګوله ته وای ولې ته درام چې تر اخلي یاره زه هم دا ماته پیریان ماما ګاندي کوئی کاپ نه او دا رنجنی دی دا غبل رنج دی خا دا کوئی کاپ یو نه پر سونه پر د تخاری دا ماته شپوس کاری خا او دا غبل دی زین رنج دی اوی ګلونو ها وای وړیچ کې مال ګلونو دې نن ډیر زیات خوشاله ده هی زو مې چې پتر په کو دی بالکل پهلوان لاله نه به بوله سندر ور به دغه نه د سیتار نغمه و ورجو په پهلوان لاله ورجو په جرمن اورو ما خو ډیر کسانو لیدل ډیر اونرمندان ډیر شوکان مې ولیدل نو ما خو دا تاسو سره ونرمن نه وای خو بلکې یو داسې کلیوال شوقي ورته وای کلیوال شوقي دا بالکل او دا کلیوال شوقي دا تاسو استاد ما په دوه خیاستونو باندې ډیر زیات خوشیږي چې یو دای خو مخامخ مې صفات کې یار مې نه یو په شام مې غیبت کې یار مې ګل واو دا یو عجزي او دینداری دا ډېر په مالي خلګيږي او زما نظر ته ډیر نږدې ده خو ونرمن دي ګوتم لري کله کله چې موږ ته رباب وي دا رباب په ترنګ کې زړه کوي بالکل موږ باندې ډیر ګران ده موږ د خبرونو دور زمخ کې راغړو چې لک سره کېنو بندارو یاره زه به ما کنه په لوان په دوړ را سره ما سره مې مانو دي او پوسټ دې دوړ په ځاله خیر سره ستریکي خود تا ورکړې خود ترګي خودا ورکړې خدایا دا قربان یې بزرګان جوړ کړی دی په باغ کې ګیر دي خور ما وړې په باغ کې ګیر دي خور ما وړې پستر ګړون شي خرما ده ولاړې تنگی بستی زدرانی یا بگل واخله او
او یو بوری موتی سنگلی زماشیری یاری دیزور خبر نده یاری دیزور خبر نده سیزل دی نوی نور دی نه مجبور و و خیالی و جانان و خیالی و لاره دادی فلسندری دی خلک دی شکری دی دادی امی جان سراد بیلتون سندری دی بیلتون سندری دی بس تا ویتم بس کوی کاپ ته نور هتلو دا یا کوی کاپ ته رنج دي خود رنجونی ولې بس و دې ګرځ ورو زم په دې ټول عمرم دون نو ګرځ دي و دې سخو ګرځ و بخانی ترزن او بخانی سندره ریزه کی ورته وی شوتو پوتو بالکل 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 دا چی شیو دا انګریزه کی ورته وی شوتو پوتو شوتو پوتو او پورتو کی پورتو کی ورته زپ زبردست ها ډیر زیات مننه کوم پهلوان الله بالکل شکر ودان خوشاله اوسې زنده باد غوړې چې دیندونکو تند ماته شي هر دوستانو چې ستا بار بار غوښتنه کوله چې پهلوان الله چیرې ده پهلوان الله نش په خبرونه کې را سره ده او ساسو د خوخي بخانه وسنی سندرې کې مونږ ته خبرونه الله هم په خپل سندر باندې رنگینه کړې ده ګل الله تنه ورزول رازو زړه علی ګل تدنه بسوار او په اخر کې به بیا دواړه سره هم کاریم کوي او ټپی وشي بالکل نو دا سې اوس باندې مونږ زو چې دن کی حمز بن سر روانہ سندر ادا میں ونجان ستازوانی د گل پرنگ غنم رنگا راش کی میں نتر سنگا غنم رنگا ستازوانی د گل پرنگ غنم رنگا را
شکی من تر سنگا غنم رنگا اور شکی من تر سنگا غنم رنگا
د کلی سر کې ور بلیږي څنګه شپلارا و د چا پن بیاره ور ولګی د نای و چې یارا نرا سر نکړي پتش کته مخ پر زړه نه خفقو و بیلتون زما په کور مل مشوي و په مل مشا کې د زړه بخي ورکو مای و بیلتون فهر چا مل مکیگی و پا مونگ چه راشی نو کلو نو تیرا وی نوی نا شکری مکا و گنا دا تور لونگی لپسی ندی زنگا وی نوی اللہ دیتا پچھا میل کری پتن رو غزر دی پت کبی در دون پسڑا لغٹا تیگا کی دون نور دی نیا دون سلطا پسڑا پر کبی دی نیا دون پسڑا پرور ما دون نور دی نیا دون تبا سبر ور کبی نور دی نیا دون شان میانکا شی سر ببر سری گریوان دی بوئی ناما لامائی نئی خوب کا کخدے میانکری بیاب ندر زی خوبونا میان دی خدای گناہ کرنے دا ملنگ گبی جٹی دیوکی یو دی خیر ٹول کے بل دیوکر دی دنونا و دم آلنگ جاما کی راغ لم خیر در ننغوارم دی دن در نکو ما اوزی خبر وائی ملنگ تک دی راشنا زولی سپرخی کی دیل روکم آوست با دیزانگوائے راشنا زولی سپرخی کی دیل روکم آوست با دیزانگوائے پاروان لالا نمانو نظری علی گل نمانو خو بلا خبر دادا کنن زکا زنده با چی دی اوا که کرتیا خراپ ده خو زمان میکروبم نور ختمی مونگی خلا من خلا خراب کردی خبتی خراب کردی خو زی سور که زکا را واسه ما چی ده وجره دیره سور که ده آو ننش پا خول ده دیره خول سندره سور که ده و بال ده دیره وقتا پالوان لالا را غلی ده آقا زرده زرده یا دونه برا و باسو آقام منگل و استاز دیدانو و سردار علی تکر دا طول برا تا زرده دیدون که پتا ما دی پالوان علا بلک دم جوڑه کی ایدیت استاز رو بجاو دا سیتار نغمه واو رو بیا براشو پالوان علا تاو دا سردار علی تکر پا غکی واو واو کلی سندر با گفتا و کرد زنده با نور زکر ایدیت علا ورزان و تالا با وارو دا سیتار نغمه زکر چی لیدون که دیر غکتن کبیده دی نغمه سیتار روز دیر کم شوی دا تانه کلا کلا رو ورزا پیل خیر سره Thank you.
لاسونه دي جنتی ډیر زیات خوند وکړو خو خپله په دې برخه کې زو قدم لیدونکو یو لنډه د ماخلو بیا هم زبنګ مونږ سره پاتې بالکل ورځو ګړی سلامونه او مینا هغه لیدونکو ته چې تازه د شمشاد تلویزیون سره یو ځای شول او د جوړ په خیر خبرونه ګوري نو لنډه دمه ولا بیا هم له تاسو مننه کوم چې موږ سره ستړي شوی یاست او نن شپه پهلوان الله را سره د موږ به خبرې کمې کمې کوو ځکه چې بال ډیر وخت راغلی زه مې بس مې شفیق لالا ته ورزو چې ماته دې ټکر وای په ټکر واه بغیارم پیری راغلی دا اورنجیم راوړی رنجی دا دې په کار پیری ما غانو راوړی راځي په خیر سره ورځه په خیر سره راځي واه او بیا قربان قصا پت پر پت ماچی اے زما ہڈو کی بلتان مات کڑی دی نائے پلا رزم تو بے اوباس ہے ساد یاری تو بمخلی لن رازی نئے خاویل دمارک پزوانی راکیے ایسی لوی وارا مید زوانی ارمان کبی خدای په می بیا تکلی خان کی ای اوس په تکلی ما شمن دعا کوي نه سی به خرشان می کوله ای عزت تر بر پنو کری ولګی دا کپر جام پجن سکور شی ایک دی ازار دی ملنگا نو آخستا ہے اے خانہ تے تا خانی بس کم ہے اوز بدا کلی ما شما سرات گور ډیر غم جنې وی وی سرات نګو ری پیرات می جړ وینې سی سوق مې ان فزړه غم جا مانو نئی وی اسمانی تندر شی جانا نکنے وی پمارا پریوتی زری زری دکمائے
داسنا وی د چا خبرې دې ضرور منلې جنای تو مت نخلاسی گئے وی کز ہر سہر چاہتا اخرم قسم نئی وی کل مسافر کلی تراب لکنے یار خپ د یاد کستن راضی کروٹی غرز و مائی وی باز می قرغان و زرگاد کرنی وی مردار وکی بی خوراک شی مل بسی التا پی یو کلی کی نزائی گدوارای تانا مرا بری مرا کورنارا التا پی یو کلی کی نزائی گدوارای Thank you.
کریم وای وای وکدی پانسی تختی تزم خوشالای ما یارا مخ و گور تکی دی وای وای تاسو مصری دغه د خپل زړګي کو وزر یا لیا ٹپی ٹولا یار اندر نہ خوشحال کمائے چار رنزا ون دے داروشتن دے ہار ویلے شما یہ تمرا خوگا مینا بدر کا وائے وائے شدی دنیا خواگ دیا دو بس مینا دے وکڑرانا لڑے درنو مزیلا مازی گری پک پک اخکاری ہویا مازی گری دخیری مکوا ایت مازی گر شیری کمری نڑوی او مازی گرے چرا نشے او مازی گر کے د جانا نہ جدا شما او مازی گر می کڑی لاڑے یا وے پ مازی گر د گناہگارو کڑی زینا او مازی گر خدے سوال قبلی گی پجے نماز میں خدے تپور تک لا سونا لاس پا دعا در تولا اوزد جانان دمین غوارم خیراتو نے او ہر گڑے سترگے پا لارا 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 ہر گڑے استر کے پلارا لارا یم بے قرار خو گشنا کل رازی اے زما خرا مصری تا دنو اختائی جی حضر مجلس تاور چکے سلامت رضو زریالی گل تا لگمانے جان کرو
آخر بطير شي كبر جنستا دوران ودنيا فاني دا فاتي كي قد هرچان آخر بطير شي كبر جنستا دوران دنيا فاني دا فاتي كي قد هرچان پخنده آواز گرزی خپل حرام که زده تمامش پا جڑی گما پغم که پخنده آواز گرزی خپل حرام که زده تمامش پا جڑی گما پغم که داده جرانش پی تیرو ما پتور تام که نظر غوٹے میں نظر شیگی پخرب گانا آخر بطیر شیگ کبر جنستا دوران دنیا پانی دکا دیگی کبر جنستا دوران فریادنا آخر تر صبح کوے ما باندے ظلمنا ما بوبی و عورت زخمی زڑ فریادنا آخر تر صبح کوے ما باندے ظلمنا زما دزر پووی نسر دیستا لا سونا لگ رہا مکوا لیلا شا میرا بانا کتو مترا باندی وائی کروک لے گرانستا منل روزگار یم وست لے اے زکتو مترا باندی وائی کروک لے امان زوی گرزی کے نارد خلقو غلے ساغم لڑ لے آرانی کرمستو مانا د لغمان طرزو دی پتما او بالکل بالکل غوث الدین لال ډیر خوشاله ده ډیر خوشاله ده بیخي بالکل دا دکړی دی دا بجی دی دا رباب چې پدین غوث الدین استاد ویل چې زره ډیر زیات خوشاله مال د کوټې ته ورغلی ما ها ها او د دې وړه بختنه په کوټه کې وکول ما دې وړه څنګه دی ګرد وهلی نه دی وهلی په دې اوري زوی مګر دې کې خوشاله واوري او دا غوث الدین لال خو ډیر ننګرهار کې اوسېږي وې دا ډیر دلته اوسېږي بس دا یو شعر می ورته جو کړی چا دې جو کړی دوی دواړو ته خام چې غوث الدین چې دوکړی نه مزه یې نه چې غوث الدین نه دوکړی بیا مزه یې نه چې ګلونو هدایت نه ربابی بیا مزه نه یعنی دا یعنی ایس کلاس شعر تاسو دواړو لپاره کړه زه هم د شمپتون وسم پوهیږم دا ډېر دغه نه دی دا کله کله چټیم دی ماشومانو پمپرم دغه ته اچي لوګي جوړي د بخارۍ ته ما وته د شمپتون وسې لږ ځان پوهیږم کوم د مازغه مې خراب شو مې د شپږ شپې ته غاښونه به مې په لاس کې درته اچوي غاښونه شپږ شپې ته دي او بیا به پیریان ماماګان وایي چې دا دې سپ
ډېره زیاته مننه کوو بیا هم لونګی څه دې ژوندی زه وایم اوس به ور شو د پیریانو ماماګانو دپاره یو سندره راته ووایه خیر ده ورځه پهلوان نه لاتا نه به وایم زه به ووایم یو څو ټپې به هغوی دپاره ووایم زه نو ورځه پې لخت ټوپکا بیرا ټوپکا دی ګل په مین کې زجاړ مینې د پاس په بام د کشمالی دی د سین په مین کې ماته ته ګلان رکھو یاره واه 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 بلا وای زره ته دواړه پندې راغلي وې سپي خو با دی وخرلې ونه بدی غني نه واه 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 وای ته ګلان Bravo! The cover of Janita today, Rapa Habo, ma. Wow, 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 wow. We ma pana swaru zanta ba. The cover of Janita does a cover of Kavinet. Oh, cara. وي دغه تو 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 جانان دي وي زه تو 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 نه خو يرګ ماما يې نه وي جانان تا ته باز ګورې وي چې مي جانان وي پر وس رغلې وينې وا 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 دا دا کرا کرا درنجو دومره برکت یاره وای خدا راستی کړه هغه ټپې یو کولې او چې چلانو ورزیدا او به بل بل اوري دا هر څه نه ویول دا ټول دا کمپنۍ نه نه راوتلې وی کمپوز هم نه وایو طرز هم نه وایو ټپې هم نه وی پیریان ماما ګاندی ژوند دی راورسیدل او بالکل بالکل ست دی راغلی ها تاسو وختم کم د دومره یاري نه کوي پهلوان لاله ته براشه به اخر کې بالکل غریلی نه سره پهلوان لاله سره پهلوان لاله نو ورزه په لخر سره کمیلون گئی وی او کنا او پستر کې ایک دا او دی پختنو زلمیانو راشه او ارمانو نای جان اتن ده غو خلقو کرده اتن ده تور غروي دي خدای نظر دا اے پسری واوري وروي وای لاندې ګل نه وای پسری واوري وروي وای خا خا تر بغیر دې ډېر شایسته دی وای او په شوګي را به خراب کې مینا وای تا
تور پی کئی دی مائل یارا بن پا بنو پلی دا توسی خواهی استای ما گدر در تنی ولی دای تور پی کئی دی مائل خبر لالا دندو رشوائی و جانا نخبل کردی کوای خبل باکا و ماوی تور پی کئی دی مائل یارا بن پا بنو بلی دا توسی خواهی استای ما گدر در تنی ولی دای تور پی کئی دی مائل د پلو د مخې او سانو توچ ګلابي مخې په سرګو وینا ما تور پکې دې بنا یار بن په بنو بدلې دا تو څه پای ما ګر کر تني ولې دا تور پکې دې یار په په ملاړې څنګه دې ولې لای دارنګ دې ولې مسل باخ کے نو کرم بولو نا ولے لائے بارنگ دی ولے دیر دا جانا ہے نا او پھپا منانا یہ زنجے دی ولے لائے بارنگ دی ولے دیر دا جانا ہے نا او پھپا منانا یہ زنجے دوستانو یو ضروری اعلان واوري خدای خیر کې تاسو ته اعلان مراوړی چې تاسو یې چې ډیر دی وخت نه انتظار کړی لکه سیفل ملک چې بدری جمال ته کړو آفرین آفرین ډیر زیات مننه کوم شفیق لالا شفیق لالا او زنده‌باد ډیر وخت راغلی ډیر مننه تاسو ژوندۍ اوسئ هم خبر ازو درته گزارم تنده مور مادر کله دوستانو چې تاسو غوښتنه کوله پهلوان لالا دا د موږ سره خبرونه کې خبرونه وکوله تاسو ولید روغ جوړ تیار بالکل ټیم او خبرې کې نه درغله خلک ډنګر شه لاس کیلو زیات شوی زیات شوی دا و دې خدای بنده ما ورته ویل مې له خوراکونو خام کو دې چې چیرته سرګوري چورګوري وګوري نه دې خدای وساته ها ډیر زیات مننه کوم جرمن ورور لتان او جر علی جان او غوث الدین استاد نه ہدایت استاد نه ول ان جانب لون خو بیخی اخو ټول ټول مننه او لغه دوستانو نه جوړ په خیر خبرونه وکړه او موږ سره ملتیا وکړه او په خوندیو ګوري یو ځل بیا د افغانستان د با عزت افغانستان په ویاړه او د ټولو سربازانو چې د وطن د خاورې د دفاع د ننګ د ناموس په خاطر باندې خپل ځانونه ورکوي بیا مغوت سلام بس راځه کله کله موږ سره خبرونه کې برخه اخلو موږ به په تمه یو نو لیدل خو تاسو هم مننه کوو هر چې ته چا سي خوشاله سره کامرمنان یو مننه وکوه ټول ټکنیکی ټیم نه مننه کوو چې زموږ سره خبرونه کې زحمت وو زموږ ملتیا وو لنډه شان تاور چې په سمون ازوي زيتي به دغه سره خدای په معنی ان شاء الله اوس و پسړ مې غم دې خندا ناراضي سفر تللې آشنا ناراضي پسړ مې غم دې خندا ناراضي سفر تللې آشنا ناراضي گٹ پا بازار ام گوہر لٹو ز خریدار ام دلبر لٹو گٹ پا بازار ام گوہر لٹو ز خریدار ام دلبر لٹو او زما د تبه سودا ناراضي مسافر تلئی آشنا ناراضي می کم دې خندا ناراضي مسافر تلئی آشنا ناراضي Thank you.
زړګی مې خوړن شو خوړنېږي پسې ویښته مې سپین شو سپینېږي پسې زړګی مې خوړن شو خوړنېږي پسې ویښته مې سپین شو سپینېږي پسې و تیر شوی عمر اوس بیا ناراضي مسافر تللی آشنا ناراضي دورے وہ ما پگردا بیش مند میں نہ کو پایا بیش دورے وہ ما پگردا بیش مند میں نہ کو پایا ولار دو تو تا پیشوا ناراضی سفر لے آشنا ناراضی پسل میں خندا خندا ناراضی سفر لے چلا ماما دیم جڑی گم دام دیار پا غم کیوں زنگی گم اندہ ماما دیم جڑی گم دام دا فکر ٹال کی زنگی گم دام و پخلو میں دروغو وینا نرازی مسافر تلائے للي دلمو مننا